السلام علیکم قدرمنو دوستانو په دې ویډیو کې به تاسو ته وښودل شي چې د یوټیوب چینل موږ څنګه جوړولی سو ورسره د جیمیل اکاونټ ځکه جیمیل اکاونټ د یوټیوب لپاره مهم ده او د یوټیوب چینل لپاره جیمیل اکاونټ باید موږ ولرو. نو راځو د یوټیوب اپلیکیشن ته لومړی د یوټیوب اپلیکیشن وهو. له دې نه وروسته کله چې تاسو د یوټیوب اپلیکیشن وهم دغه ساحه تاسو درکوي نو بیا به راسئ دا پروفایل تصویر به ووهئ. کله چې دا تاسې ووهو نو ساین ان بیا اډ اکاونټ له هغه نه وروسته اوس یې راړوي نو دا ساحه به تاسو کلیک کړئ کریټ اکاونټ. که تاسو اکاونټ جوړ وي همدلته یې ورکولی سئ او که جوړ نه وي نوی اکاونټ جوړوئ. زه اوس نوی اکاونټ جوړوم همدغه ساحه کلیک کوم. دلته بیا دوه اپشنه درکوي. لومړی اپشن باید تاسو کړئ فور مای سیو. په دې ساحه کې لومړی باید تاسو خپل نوم ورکړئ، دوهم باید تخلص ورکړئ. زه نوم ورکوم. و دوهم کې تخلص ورکوم. ښه دا مې ورکړل. راځم نیکسټ وهم. نیکسټ بعد دلته دا آپشنونه درکوي. لومړی به تاسو کال انتخاب کړئ، یعنې څو کال کې تاسو زیږېدلي یاست، مثلا 2000. دلته به تاسو ورځ او دلته به میاشت انتخاب کړئ. دغه هلته بیا کښته لاندې راځو د جینډر وهو، دغه ساحه وهو. دلته اوس تاسو جنسیت معلومیږي، آیا تاسو ښځه یاست نارینه یاست، بیا به تاسو دغه نارینه یا میل ووهئ. ښه دوستانو وهو نیکسټ. دلته اوس راځو یو انتخابوو کې درک رحیم دغه دی درکړي دي، په دغو باندې تاسو جوړولی سئ او لاندې دغه اپشن تاسو نوی نوم هم ورکولی سئ. نو راځو لومړی زه کلیک کوم د لومړی اپشن نیکسټ. دوستانو اوس دلته لومړی پاسورډ ورکوو. همدغه شی پاسورډ به تاسو لاندې هم ورکوئ په دې خانه کې. ښه اوس راځو نیکسټ وهو. ښه دوستانو دا دی اوس رحیم درک په نامه باندې اکاونټ جوړ سو. نو نیکسټ پسې وهو. دلته راځو آی ایګري وهو. دا د اوس اکاونټ جوړ سو. نو دې ته نمبر ورچول، نمبر اپشن یې موږ ته نه کوره، هغه بیا زه تاسو ته په بل ویډیو کې ښیم. نو لومړی راځو اکسپټ ووهو، ځکه زموږ مین مسله همدلته د یوټیوب چینل جوړول دی. اوس دلته هغه اکاونټ راځي، دا دی هغه اکاونټ راغی یا دا اکاونټ جوړ سو. نو دوستانو راځو دغه د پروفایل تصویر وهو. دا چې مې کله ووهو نو بیا راځو دې ساحې ته یور چینل، دا چینل کلیک کوو. دوه اپشن یې درکړي وای، تاسو غواړئ په دغې نومونو باندې یوټیوب چینل جوړ کړئ. زه نور نومونه ورکوم. لومړی دلته یو نوم ورکوم، مثلا سونګ 2020 دلته ورکوم افغاني. ښه دا نوم ورکړو. نو راځو کریټ چینل. دا دی دوستانو ستاسو چینل جوړ سو. رحیم درک په دې اکاونټ باندې ستاسو چینل جوړ سو. بیرته راځو دغه پروفایل تصویر وهو. کله چې دا ووهو دا دی ستاسو چینل جوړ سو. سونګ 2020 افغاني. نو دا ستاسو چینل دی. نو کله ستاسو خپل چینل ته ځئ همدغه ساحه وهئ. دا ستاسو چینل څو دوستانو که تاسو د یوټیوب نور سیټینګونه او نورې مسلې په غواړئ چې زده یې کړئ نو په نورو ویډیوګانو تاسو ته وړاندې کېږي. که ویډیو مو خوښه سوي نو زموږ یوټیوب در سره سبسکرایب او لایک او شیر کړئ. نو تر بیا د الله په امان.